په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنیادمو چې په کار شي سړی خوبی دا ده چې میونه نسی څکه په قد باندې چینار شي سړی. سلامونه ملګرو، نقیب یوسفزی یم، په دغه امید چې روغ جوړ به یم. ملګرو راغلی یم دلته کې د بخیر علی خان صاحب خوا ته، موږ راغلی په یو کارو خدا پکې بل راغی، دا هم خره دینه هم پیدا والو دوی دلته کې پاک سعودي کارګور دوی ملګرو دې دلته کې ناستې یقینا چې زه په دې تقریبا زموږ دسې یو ګھنٹه کې په دې ګھنٹه کې به د دوی خوا ډېر پښتانه راغلي ډېرو ملګرو ته دلته کې په سعودي عرب کې ستونزې چا تر هسپتال مسلې چا تر د قبیل له طرفه مسلې او د مسافرو ستونزې هم ډېرې زیاتې. نو دې هغوی ته لال ښې نمبر ویله ورکړې خپلې چې یاره څه مسلې ماته کال کولی شي. یقینا چې دا ډیره لویه خبره ده، په پردي هیواد په پردي وطن باندې داسې کار کول د هر انسان د وس خبره نه ده. او خبرې بوګدو منو بشیر علی صاحب، ډیره زیاته مننه، خوشحاله اوسې چې موږ له دې مقرره کړل دغه پروګرام لپاره. چیر نه دې شروع وکړه نو زه به تم وایم چې ستاسو د راتلو د احسانونو بدله ګرانه ده، ستاسو د راتلو د احسانونو بدله ګرانه ده، او خاورې د قدم به د سرو په قیمت اخلم. نقیب الله یوسفزی صاحب، ستاسو د ملګري زه ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې زمونږ د جونګړی ته رالی، دا زمونږ یو جونګړه ده، او الله دې ستاسو روزانه راولي په خیرت سره. تاسو یو خبره د خلکو حوالی سره وکړه، نو زه دا ویم چې دا زما یو ټریول اپیس نه، دا د کارګو سرویس نه، دا د انسان همدردی او دفتر دی د انسانانو دپاره. او اکه هر نمونه مسلې که سپارې حوالی سره راځي، که د پلو په حوالی سره راځي، د بیمارانو په حوالی سره، زما خپل بھرپور کوشش دی چې زمونږ پښتنو ته زما د لاس نه څه نه څه وسیله ورسي، څه پیدا ورسي، الله دې زمونږ د لاس خونه چا ته څه قسم نقصان هم نه رسي. ډیره زیاته مننه، الله پاک دې تاسو آباد لري دلته کې، د دې پښتنو د پاره کوم خدمت تاسو دلته کې د پښتنو د پاره کوي، نو یقینا چې ډیره لویه خبره ده. ډیره مهرباني، کوشش مدارې او زه خپلو پښتنو ته ستاسو په صدت باندې هم دلته زموږ غلطیانې ډېرې، او د سعودي عرب د ګورنمنټ په دې کې هېڅ قسم غلطي نشته. زه به دا ووایم، هغوی موږ ته باقاعده یو پلیټفارم راکړلې، په هغې باندې موږ لګیا خپل کار کوو. خو چې کله هم د پاکستان نه موږ څوک په ویزه راولي، نو هغوی ته هم زه دا پیغام ورکوم چې تاسو دلته کې د عمل ته په کوم کار راشي، په هغې کې کار کوئ، یا که په اګریمنټ ویزه تاسو راشي، کوم چې د کمپنیانو ویزې نو د هغې نه تښتیم او پټېږم. زیات داسې ملګري چې کمپنیانو نه وتښتي، بیا د هغوی نه مسلې جوړې شي، بیا ویزې ختم شي، د هغوی د هر شي خپل طریقه کار دی. زیات ته کار نه چې وتښتي، ورو په 15 ورځو کې کپیل کوزولی شي، که زیات ډېر ټایم زیات واوړي، نو بیا دوی مکتب عمل کې باقاعده رپورټ کولی شي. د یو کال پورې دوی د خپل حروف چې کم دي، دا پاپیشل طریقې سره واپس کولی شي. سپاره پاکستان د طرف نه زیات سوال نه به تاسو باندې هم راځي، او که ستاسو په کیمره زه چاولم، نو تاسو په کومنټس کې دا سوال نه راځي د کوم جواب چې تاسو ته اډوانس کې درکوم، چې آیا آؤٹ پاس جوړېد شي نه شي. آؤٹ پاس په زه دا ووایم چې ختم قامه آؤٹ پاس جوړېږي سپاره پاکستان نه، د حروف هم جوړېږي. آؤٹ پاس تا ایمرجنسی پاسپورټ دی، مین شی د دې د خروج لګول دی. موجوده ټایم کې آلریډي د دې نه مخکې چې څومره کاغذونه تقریبا 60-70 هزار کسانو کاغذات چې دا په سپاره پاکستان کې پراته دي، 3-4 لاکھ کسان، بلکہ 5-6 لاکھ کسانو ویزې چې کمی دي هغه خرابې دلته کې ختم اقامه والا که سپاره پاکستان د طرف نه لاړ شي، هغه بیا واپس سعودي ته راتلی شي. حروف والا چې دي نو هغه بیا نه شي راتلی. اوس که څوک بار خروج لګی یا په سپاره کې خروج ولګی، نو هغه کسان دا هغه کار کېدای شي. هر شي خپله یو طریقه کار دی. زیات په سوشل میډیا، یوټیوب چینل والا، فیسبوک والا زیات ترې پلیټونه او آواګانې ورکوي. نن د افسوس خبردار ده، سپیسیف زما لږ ساعت مخکې خبرې وشوې، او باقاعده هغه ټویټ هم په دې باندې کړلی، د هغه په نوم چا پیک آی ډي جوړه کړل، او د هغې نه دا لیکلی شروع کړلی چې پلیټونه کولاو شو، تاسو ځان تیار وساتئ، قامې پاسپورټ پاکستان کې ویکسین تیار کړئ. نن په هغې باندې خپل وضاحتي بیان چې کوم دی ریکارډ کړو، چې داسې قسم ټویټ باندې دی کړی. زما په 23 اگست سعودي ګورنمنټ سره میټنګ دی، بلکې دا یو هفته مخکې زموږ پروګرام د موږ راوستی دی، 14 اگست پروګرام و، او 12 تاریخ باندې په ریاض کې موږ ته باقاعده دا ویلو. خو هغه خبر موږ واضح کوله نن چې سفیر صاحب پخپله واضح کړل، نو ځینې کسان ته هم چې د هغې میټنګ لا نه دی شی، چې کله میټنګ وشي د گاکا سره، د سعودي د ګورنمنټ سره، د ایرلین د محکمې سره، د هغې نه وروسته چې یا پلیټونه آزاد شو یا آزاد نه شو. بل د سعودي عرب د حرمین شریفین، خادم الحرمین شریفین، موږ شکریا ادا کوو چې پاکستان کې څومره کسان دي، د 30 ستمبر پورې د هغوی قامې، د هغوی خروجونه، د هغوی چوټیاں نه چې کوم دي، د اټومیټک سیوا کړو. خو پاکستان کې چې څومره کسان دي، هغه خپل په ټایم باندې خپل ویکسین چې دی ولګوي، او هغه چې باقاعده ځانته
کم توکل اپلیکیشن چي يا صحيح اپلیکیشن چي پغه باندې اپلوډ کي چل تل ست طریقه نه درځینو يال ته ايجنسيانو والي کني دلته کي دفتر والي سره رابطه کول شي مختلف دفتر والي تاسو باغ طریقه باندې دا اپلوډ کول شي الله دې زموږ ټول مسافر په خپل وطن ثواب کي بل سعودي ګورنمنت تاسو ته اپر درکړل د استثمار د پاره چې څومره ملګري ني باقاعده تاسو خپل ځان افیشل کي خپل کارونه چې کوم دي افیشل کي ځکه چې هغه قانون چې کوم دی او زمون د پاره نه سعودیان د پاره هم دی چې تاسو سره دومره پیسې د کم جنرالي تا دا پیسې څنګه وګټلې دې ملک چې ته پاتې کیږي مونږ د تنخوا نه علاوه خپل کار نه شو کولی ها مونږ چې استثمار والو د هغې مثلا خپل استثمار دې اغستی دی 5,00,000 ریال د پاکستان نه مونږ کمپنی را وړو دلته کې مونږ سټاک په هغې باندې اغستی په دې یو طریقه کار باندې ته خپل کار چلولی شي دغسې ټولو ملګرو ته هم چې دې نه تاسو پیدا والی کم کسان ته معلومات حاصلول غواړي د استثمار په والی سره بالکل مونږ سره رابطه کولی شي مونږ به انشاءالله په هغه طریقه باندې تاسو ته چې کوم دی طریقه کار به تاسو ته ښایو او په هغې کې د مقابله چې کوم دی کوم چې کنسټرکشن کارونه شو یا مصنوعي کارونه شو یا خدمت شو نو په دې طریقه به انشاءالله ستاسو کار روان وي. جی ډیره زیاته مننه د وخت را کولو. یقینا چې ډیرې ګټورې خبرې وي دغه ملګري وي پوه شي په هر اړخ باندې دوی چې کومې خبرې وي هغه وکړي د اقامو باره کې یا دلته کې د چا کاروباري نو دلته کې راتلی شي د دلته کې ناستې حاضر دی د دغه پښتنو د خدمت لپاره او الله پاک دې داسې پښتانه مونږ ته ژوندي لري چې دوی په دې پردي وطن په دې دیارې غیر کې د خلکو خدمت کوي د پښتنو خدمت کوي نو دا زمونږ دپاره ډیره د فخر خبره ده د ویاړ خبره ده او ډیره زیاته مننه ستاسو الله دې تاسو قدر وکړي چې مونږ له مو دا وخت راکړو دې پروګرام دپاره ملګرو څه پیغام سو ملګرو ته په اخیره کې شریک کول غواړي ډیره مهرباني د ټول ناول خو سوشل میډیا چې څومره ملګري استعمالوي هغوی ته ښه پیرزونې پیش کوم چې یو نیوز داسې اکثر راشي چې زمونږ انټرنیشنل چې کوم چینل یې چې کوم د کرای په پیسو چلیږي زه به دا ووایم زمونږ د سوات یو واقع راغلی وه په کراچۍ کې چې 14 کسان پای کې مړو یو افیشل چینل هغه نه راغستی څومره چې زمونږ د پیجونو والا یا سوشل میډیا خبره چوته کړله زه د خرد تحسین پیش کوم. حکومت پاکستان ته هم اپیل کوم چې تاسو د لاهور یو داسې جنۍ چې هغه ټیک ټاکر ده د هغې په ترو باندې تاسو دومره غټ ایکشن لی چې د 14 اگست په ورځ په انټرنیشنل سطح همدغه چینل د آواز راچوته زمونږ د ملک بېعزتیانې کوي او د هغه د انډیا د چینل سرخی جوړیږي نو کم از کم هغه 14 شهیدان چې د یو کور خاندان خلک هغه 14 جنازې چې د کراچۍ نه راځي سوات ته پاغې باندې تر اوسه پورې حکومت پاکستان خاموش دی. ټیک ته وزیر اعلی صاحب خیبر پختونخوا محمود خان صاحب یو ایکشن ټلیفون اخیستی دی په خپل ځای خو نور په صحیح معنو تر اوسه پورې په هغې باندې کار نه دی شروع شي په هغې کار جوړول غواړي او میډیا ټولو ملګرو ته یو اپیل کوم چې کله هم په سعودي عرب کې څوک مړ شي یا په پاکستان کې څوک مړ شي تر څو پورې چې د هغوی خاندان تاسو ته وینا نه کړي نو د هغوی د مړي د آواز چې کوم دی دا په سوشل میډیا مه ورکوي. څنګه چې د سعودي عرب یو ریال په پاکستان کې 40-45 روپۍ جوړیږي دغسې زمونږ یو غم چې عدالت په لکونو په درد وي اکثر پاکستان کې زه ګورم چې د جمعتونو د سپیکر او کار چې کوم دی هغه زمونږ د فیسبوک ملګرو راغستی دی په فیسبوک کې ورکړي د پلانکي روغ پلار دا مړ شو اول دا ووایه چې آیا د دغه روغ به څوک دا چې څوک مړ لی د دوی به په مسافرۍ کې څوک که نه وي کم از کم هغه خلکو لم دا په کار دي چې چا څوک مړ شي چې په ټیم خپلو بچو ته اطلاع ورکړي. ډیره مننه ستاسو د راتلو اخره کې به خپل وسط یو شعر نه زوالم چې پزلچ می لاس کې خو دو او سترګې چې می پټې کړې پزلچ می لاس کې خو دو او سترګې چې می پټې کړې یو رک د یار تصویر را پیدا می کړې کنه او نقیب سیب زمنګ درورولینه خو سنه څه خبر شوې زمنګ درورولینه خو سنه څه خبر شوې د زړه کور لچرالي نو بچا می کړې. ډیر ښه ډیر زبردست ډیره زیاته مننه ملګرو خوشاله اوسئ د خپل ځان د خپل چاپیریال خیال ساتئ د یو بل سره مینه وکړئ. Thank you.